هیله ده چې روغ جوړ اوسئ. همداشې مو په خیر بیا هم په خپرونه کې زمین اکبري او زما همکار حشمت نورزی راستم ته خو لیکن نه پوهېږم دا ولې حشمت جان نن ما ځوروي. نو خیر مخکې له دې چې زه ووایم چې د خوړو نوم څه ده دا به هم حشمت راته وایي. حشمت ته بخیر راغلاست وایم. حشمت بخیر راغلی. تشکر، زنده باشید. من به نوبه خود سلام‌های خود تقدیم میکنم. خدا کنه که جور و صحتمند باشید. دوستای عزیز، امروز هم میخواهیم که یک نوع از سوپ آماده بسازیم چې دې ته ویلی شو آش لرونکی سوپ هم ورته ویلی شو. دا هم ډېره اسانه او ډېر خوندور او سبزیجات نه هم ګټه اخلو. څوک چې غواړي چې غوښه نه هم دې کې استفاده وکړي غوښه نه هم استفاده کولی شو. څوک چې یوازې سبزیجات څخه غواړي چې جوړه کړي او د دې ترڅنګ د آش څخه یعنې آش لرونکی سوپ نن غواړو چې په خپرونه کې چمتو کړم. ډېر ښه حشمت جانه، نو غواړې په خپرونه کې آش لرونکی سوپ چمتو کړې. خواته دا راته وایي دا نن دې ولې ځورول شروع کړي دي؟ امروز هم تو طبیعت ما می‌رخم بود که هر کس آزار بتم. هر کس یعنی د خپرونې تر پایه به زه هیڅ نه ناارامه نه یم پاتې او ته به مې ځوروې. گفتم دوستا را یک ذره اذیت کنیم و آزار بتیم تا که به آش خوردن خود آماده بسازن. ځورول دې شروع کړي دي. ډېر ښه حشمت جانه، ته هم کار پیل کړه. لاړ به شو د آش لرونکي سوپ د اړین توکو پکیج به بالکل ښه خبره ده. قدرمن لیدونکو، زه په ګډه سره د آش لرونکي سوپ د اړین توکو پکیج ګورو. تاسو هم خپل قلم او کتابچه راواخلئ، له ځان سره یې یاداشت کړئ. د آش لرونکي سوپ مصرفي توکو پکیج: آشمګي، کانفلاور، دولمه، جوار، ګازرې، کرم، کیوب، چیلی ساس، سویا ساس، سرکه، مالګه او تور مرچ. ښه راغلاست لیدونکو، هیله ده چې له ځان سره مو د اړین توکو پکیج یاداشت کړی وي. تاسو یې هم په خپلو کورونو کې چمتو کړي او خوند ترې واخلئ. دا چې هوا ډېره زیاته یخه شوې ده، ژمی ده، نو تاسو هڅه وکړئ چې خپل ځان ته پام وکړئ، خپلو ماشومانو ته او خپل د کورنۍ غړو ته پام وکړئ. دا چې د کوم له طریق نه تاسو پام وکړئ، تاسو کولی شئ چې لږ ټایم د خپلې کورنۍ لپاره وقف کړئ، صرف یې کړئ تر څو چې خپل د کورنۍ لپاره خوندور خواړه چمتو کړئ. او سوپ چې دا په سوپ کې چې کوم مواد اضافه کېږي ښه ویټامین داره مواد وي، نو ترکاري څخه هم کولی شئ چې تاسو سوپ چمتو کړئ، د آش څخه هم کولی شئ او همدارنګه د حبوباتو څخه هم کولی شئ چې خوندور سوپ چمتو کړئ او د خپلو کورنۍ د غړو تر څنګ یې نوشجان کړئ او خوند ترې واخلئ. نو حشمت جانه، ته به راته ووایې چې ستا څو ډوله سوپ زده ده او کوم ډول سوپ دې ډېر زیات خوښېږي؟ سوپ یو دوه درې رقم مې زده ده. نو خبره دا ده چې دا کومه سوپ چې ترکاري ولري هغه مې ډېر خوښېږي. بالخصوص دا ګازرې، دولمه، دا ډېره مهمه ده سوپ کې. هر کله چې سوپ جوړوو ګازرې نه باید استفاده وکړو، دولمې نه څخه باید استفاده وکړو او د دې ترڅنګ کومه بله سبزیجات لکه کرم یا ځینې وختونه کچالو هم پکې کوروی سو چې کچالو نه هم ګټه واخلو. یعنې سبزیجات نه تر هر وخت چې کور کې سوپ جوړوو هغه کې سبزیجات باید ولرو او دا جوار نه جوار بیا ډېر خوند کوي سوپ کې. بالکل. نو حشمت داسې نه ده چې ستا به ترکاریګانې یعنې ډېرې زیاتې خوښېږي. ما اورېدلي دي چې تا رژیم نیولی ده که نه؟ د رژیم لپاره دي اوس ترکاریګانې خوښېږي که نه؟ نورو وختونو کې به قدرمنو لیدونکو چې حشمت جان ته به مو ویلې چې ترکاریداره خواړه وخوره، وایي نه ترکاري لرونکي خواړه مې هېڅ نه خوښېږي، ما ته باید غوښه واوسي او پروتینداره خواړه واوسېږي. نو څنګه یو دفعه دې ما ویلې ستا ذوق تغییر کړی ده، خو خبره بل چېرې وه؟ خبره بل ځای کې ده چې رژیم مې هم اخیستې ده. نو دې نه وروسته زه ډېره غواړم چې ترکاریداره خواړه ډېره وخورم او ترکاري ډېره کاروم، یعنې سلاد نه ډېره ګټه واخلم. یعنې کله چې سهار چای هم خورو رومیان، بادرنګ دې نه باید ګټه واخلو. دې ترڅنګ چې یا ګی خورو یا کوم بله مواد یعنې پنیر و دا شیان یا او بالکل. نو حشمت جانه، دلته د آش هم راوړی ده او ترڅنګ یې جوار هم دي او اوړه هم دي. دا څه رقم اوړه دي؟ کانفلاور اوړه دي که نه دا ساده اوړه دي؟ نه، دا کانفلاور اوړه ده. سوپ دپاره هر کله چې سوپ جوړوو دې کې کانفلاور کاروو، یعنې کانفلاور ډېره مهمه ده. ښه، اوس هم ګازرې اوبه هم ګوره چې جوش شوې ده، ګازرې پکې اچو. ډېر ښه. حشمت، په سوپ کې غوړي نه اضافه کېږي؟ نه، په سوپ کې غوړي هم استفاده کولی شو چې ځینې سوپونه ده چې هغه کې لږ د زیتونو غوړي لږ استفاده کوو چې هغه سره لږ پیاز یا هوږه دې لږ استعمالوو چې هغه سره کوو. هغه وخت کې کولی شو چې د غوړي نه ګټه واخلو. ډېر ښه. او دا هم کرم دی که نه؟ دا هم کرم
قدرمنو لیدونکو فکر وکړئ کله چې په سوپ کې داسې ښه خوندورې او ویټامینداره ترکارګانې پکې استفاده ترې نه کوو نو زموږ او ستاسو د روغتیا لپاره خورا ګټې رسوي. تاسو هم هڅه وکړئ تل چې خواړه چمتو کوئ ترکاري لرونکي خواړه باید واوسېږي ځکه چې د روغتیا د پیاوړتیا لامل کیږي او د بدن دفاعي سیستم هم قوي کوي او د پوستکي د ښکلا لپاره هم ترکاري لرونکي خواړه ډېر ښه ثابت شوي. بله دا کرم باید ښه ټوټه سي دغه رقم ښه میده یې کړو یا وړه میده کړو. حشمت دغه ګازر چې د میده کړلې که نه په جوش شوو اوبو کې دې اضافه کړلې د څو دقیقو لپاره یې په اوبو کې ږدي تر څو چې په سمه توګه باندې نرم شي. د څو دقیقې لپاره یې ږدو تر هغه چې دا نرمه سي. دې تر څنګ کرم هم باید پکې واچوو. کرم دومره لږ نور هم باید پکې واچوو دومره بسنه کې دلته یې ږدو. ښه اوس هم دولمه یوه دانه بسنه کې بس یوه دانه دولمه نو ډېر ښه قدرمنو لیدونکو ستاسو چې هر ډول ترکارګانې خوښېږي کولی شئ چې اضافه یې کړئ. نو داسې نه ده چې کومې ترکارګانو څخه حشمت په دې سوپ کې ګټه واخیستله تاسو هم باید هرومرو همدغه ترکارګانې ولرئ او سوپ چمتو کړئ. نو داسې هم کولی شئ چې هر ډول ترکارګانې چې تاسو ترېنه بدې راځي یعنې په تاسو باندې ښې نه لګي نو کولی شئ چې ترېنه ډډه وکړئ او هر ډول ترکارګانو ته چې تاسو لاسرسی لرئ یا هم خوښېږي مو کولی شئ چې ترېنه ګټه واخلئ. دغه رقم دولمه هم باید چمتو کنم. بعض ترکاری ها رو خوش نداره مثلا زیادتر کسا گلپی رو خوش نداره زیادتر کسا شلغم خوش نداره زیادتر کسا رو بعض کساست که دولمه یا به این شکل یگان سبزیجات خوش ندارن ولی این اگر به شکل مختلف آماده بسازن یا به طریقه مختلف آماده بسازن یا در سوپ یا در هاش اضافه کنن با او یک اندازه مسالجات هم اگر اضافه کنن یعنی به یک شکل مختلف اگر برشان پخته شوند بو غذا یا مو سبزی به نظر من شاید تو رو بخوره یا نوش جان کنه به خاطر که دائم اگر یک شکل یک گلپیس یا بامیه است یا زیادتر کسا بامیه رو خوش ندارن اگر به شکل مختلف برش پخته شود با یک مساله مختلف با یک مواد مختلف امکان زیادش میرم که از اون نوش جان کنه و بخوره. ډېر ښه حشمت د ترکارګانې چې دې په اوبو کې اضافه کړي د څو دقیقو لپاره ږدي چې په سمه توګه باندې نرم شي. خب این به مدت حداقل یک 10 دقیقه میگذاریم تا که خوب نرم شد. وقتی که اگر اندازه نرم شد بعد از او دیگه مسالجاتش اضافه میکنیم مرچ سیاه میتونیم اضافه کنیم کیوب اضافه میکنیم و بعضی مسالجاتش بعدا اضافه میکنیم ولی به یک مدت یک 10 دقیقه این میگذاریم که جوش بخوره یکم خود نرم کنه تا وقتی خود نرم میکنه میریم یک وقفه کوتاه میگیریم. قدرمن لیدونکو زه یوې لنډې دمې ته وروسته له دمې نه بیا هم زموږ سره پاتې شئ. قدرمن لیدونکو ښه راغلاست. هیله ده چې زموږ خپرونه مو تر دې دمه کتلې وي او زموږ خپرونه تر پایه وګورئ. تاسو هم په همدې ډول سره اشداره اش لرونکی سوپ چمتو کړئ په خپلو کورونو کې. دا چې موسم یخ شوی ده هوا یخه شوې ده که غواړئ چې د ریزش او د زکام څخه وژغورل شئ نو تاسو همدغسې ګرم خواړه چمتو کړئ. په همدې یخ موسم کې د ګرمو خوړو څخه ګټه واخلئ تر څو چې تاسو د ښې روغتیا څښتنان واوسیږئ او د بدن وړ ویټامینونه او موادونه مو هم پوره واوسي. نو حشمت به راته ووایي چې کوم کارونه لا پاتې چې اوس کوئ. اوس چیکن کیوب باید اضافه کو. دا چیکن کیوب د څه لپاره حشمت؟ دا کله چې سوپ جوړوو یخني جوړوو یا بله خواړه اوبو لرونکي خواړه چې دا چیکن کیوب باید پکې اضافه کو. په شوروا کې هم ګټه اخیستی څوک چې اضافه یې کو خوندور کیږي ذایقه یې ښه کیږي یخني کې نور سوپ کې ډېره اړینه ده چې هغه دې نه باید ګټه واخلو. ډېر ښه حشمت دا چیکن کیوب د خوړو په خوند کې تغیرات راولي که نه په رنګ کې ته به اوس دا هم راته وایې؟ نه په خوند کې مهمه چې ده خوند مهمه ده او رنګ کې بیا سبزیجات او د سبزیجات دا رنګ ته چې وګورې داسې ښکلې معلومیږي چې دا اوس وخورم دا اوس باید وخورم. نو ډېر ښه دا خبر خو د رښتیا ده. نو اوس څه اضافه کوئ؟ اوس نیمه قاشق تور مرچ چیکن کیوب ځینې کسان ورته ګالینا بلانکا وایي په دری کې مالګه تور مرچ مالګه او دا هم آش دا څومره لږ آش دې راوړی دا او دا څه ډول آش ده؟ ځینې کسان ماګي آش ته ورته وایي هغه ماګي آش ده. دا باید لاس سره لږ ټوټه کړو دې د خاطر چې لږ واړه جوړه سي.
اشمت دغه ساده اش چې دی په پاکټونو کې چې دغه څخه هم ګټه اخیستلی شو هغه نه هم ګټه اخیستی سو نو چې ماګي هم ارزانه تمامیږي دې د خاطر چې لږ استفاده کوو هم خوندور تمامیږي هم ارزانه تمامیږي هغه د خاطر د ماګي څخه ګټه اخیستی سو چې ماګي نه بیا هغه ساده اش نه هم ګټه اخیستی سو اشمت کله کله چې په کور کې یوازې یو یا څوک نه وي یا څوک نه وي په کور کې یا د پخلي د پخول د خوړو پخول موږ ته نه وي زده نو د ماګي پخول ډېر اسانه وي نو ستا څنګه ماګي دې خوښېږي او په کوم ډول چې پاخه کړي ستا زیات خوښېږي ښه دا خو ډېر اسانه ده اسانه اوبه جوش کړه پکې واچوه دا یو طریقه بل طریقه چې لږ سبزیجات ورسره مکس کړو او دا طریقه ډېره مهمه ده چې ترکاریګان چې اضافه کېږي دولمه کرم گازر دا باید اوبه کې واچو ویشو هغه مساله یې واچو مالګه واچو دا ماګي واچو دا ډېره دا بله اسانه طریقه ده او دا طریقه چې سوپ غونده چې جوړوو دا ډېر مزهدار هم راځي ښه ډېر ښه اوس اش مو ور واچول اوس هم جوار دا جوار دی همداسې کلک اضافه کلک دی که ناجوش کړي دي ناجوش کړی ده نرم شوې ده څو دانې وخورم چې تا ته معلومه شي چې دا نرم شوې ده نو اشمت په دیګ بخار کې دی جوش کړي دي دم دی ورکړی ده او که نه تیار چې په بازار کې په قوطیو کې خرڅېږي هغه دی نه تیار میرانه ویره ده دومره او که دې ویلي وی چې نه په دیګ بخار کې مې خپله چمتو کړي ول نو ما خو لیدونکو ته ویل نه تیار میرانه ویره ده خو څوک چې کوی شي چې کور کې چمتو کې یا وخت لري کوی شي چې کور کې ویشوي لکه نخود او لوبیا غوندې داسې نرمې کې لکه نخود ته د جوش ورکوو یا لوبیا ته هغه رقم نرمې کې بس نو ډېر اشمت اوس څه کوئ ښه زه دا خوند یې وګورم چې مالګه په څه اندازه ده چې ونه سوځېږي کله کله همداسې کېږي ډېرې خویندې دي چې کله چې د خوړو خوند ګوري یې ژبه سوځېږي او یا هم لاس یې سوځېږي مالته داسې نه شي نه خوند صحیح ده نو دا څه دي سرکه ده سویا ساس یوه قاشق اشمت دا سویا ساس د رنګ لپاره ده که نه د خوند یا ذایقې لپاره ښه دا ذایقه دپاره ده سویا ساس او دا هم سرکه ډېر ښه دا څه ډول سرکه ده دا د منې سرکه ده ښه اشمت نو ځکه چې فرمایش د همدې ده او زه هم غواړم چې ته سویا ساس لږ نور هم اضافه کړې سویا ساس دې د خاطر مې چې لږ اضافه کړم لږ نور هم اضافه چې بیا ډېر چې اضافه وکړو بیا د سوپ رنګ لږ تغییر کړي هغه د خاطر په دغه اندازه بسنه کوي ډېر ښه دا هم آماده ده او چمتو ده ډېر ښه قدرمن لیدونکو که څنګه چې تاسو وکتلې سویا ساس یې هم اضافه کړو او د مڼې سرکه یې هم اضافه کړله تاسو هم کولی شئ چې په همدغه ډول سره خوندور سوپ چمتو کړئ نو اشمت څنګه دې خوښه ده چې اوس هم دا اوړه اضافه کړې اوړه خو اضافه کوم یو 2 قاشق غونده اوړه دا که څنګه چې مخکې دې هم فکر کوم ودې ویلې چې دا د کارنفلاور اوړه دي کارنفلاور اوړه ده و ډېر ښه اشمت دا د کارنفلاور اوړه باید په کومه اندازه اضافه شي او اړین چې باید اضافه شي کارنفلاور ډېر اړین نه ده چې څوک غواړي داسې هم کولی شي لکه آج غونده دغسې نوشجان کې چې څوک غواړي لږ کارنفلاور داسې ډېر تینګ باید نه سي د خاطره چې سوپ ده سوپ باید لږ تینګ یې جوړه کړو دومره ډېر نه یعنې په نورمال اندازه یې باید جوړه کړو دې د خاطر کارنفلاور مې ډېر لږ پکې واچول یعنې 2 قاشق مې ور واچول یعنی کارنفلاور اوړه چې دي د سختوالي هم دا د سوپ د ټینګوالي لپاره دا چې لږ شانتې ټینګ شي بله قدرمنو لیدونکو تاسو هم کولی شئ چې په همدغه ډول سره مخکې لاړ شئ که څنګه چې زموږ همکار اشمل جان مخ ته ځي نو دغه دا اوس هم اشمل جان غواړي چې د کارنفلاور اوړه اضافه کړي په سوپ کې بله دغسې لږ لږ اضافه کوو شور ورکوو چې ټول یو ځای ګډ سي ډېر ښه نو قدرمن لیدونکو تاسو هم کولی شئ چې دغه د کارنفلاور اوړه اضافه کړئ تر څو چې سوپ مو په سمه توګه باندې چمتو شي هم یې خوند کې تغیرات راوړل شي او هم یې په رنګ کې او هم په سمه توګه باندې ټینګ واوسي نو اشمت د دې تر څنګ چې د کارنفلاور اوړه د سوپ د ټینګوالي لپاره ښه دی نو په خوند کې څنګه تغیرات راولي خوند کې لږ تغیرات راوړي و څومره چې خوند کې تغیرات راوړي په رنګ کې هم تغیرات راوړي ډېر نه کارنفلاور ډېر نه یعنې یو دیګی کې یعنی 2 لیتر اوبو کې 2 قاشق کارنفلاور مې اضافه کړ دې د خاطر چې لږ نری غوندې باید جوړه سي دا سوپ یعنې ډېره تینګ جوړه نه سي
او بل دا چې اشمل جان ځینې کسان د لیمو اوبه یا هم د نارنج اوبه اضافه کوي نو ته څنګه اضافه کوي او که نه که وغواړو چې اضافه یې کړو نو اوس به اضافه کوو که نه لږ وروسته څوک چې غواړي چې لیمو پکې اضافه کړي هغه کله چې سوپ چمتو سو یا تیار سو کاسه کې چې مو وباسل بیا خپل کاسه کې کولی شي چې نارنج نه او لیمو نه ګټه واخلي اوس یعنې نشو کولی اوس خو سرکه مې ور واچول څوک چې غواړي چې ډېر وخوري څوک غواړي چې لیمو ونه خوري څوک چې غواړي چې لیمو ورسره وخورو ډېر خوندور هم تمامېږي او کله چې خورو داسې ترش غونده مزه لري بیا ډېره خوند کوي لیمو سره یا لیمو سره یا نارنج سره څوک چې غواړي ځان دپاره خپل کاسه کې ځان دپاره واچوي که دغه رقم دا یو 2 دقیقې دپاره یږدو تر هغه چې دا لږ جوش شي او کارنفلاور هم جوش وخوري آماده سي او سوپ هم آماده ده تر هغه چې دا ښه آماده کېږي زو کومه ویډیو چې همکاران مو چمتو کړې ده هغه په ګډه ګورو ډېر ښه قدرمن لیدونکي اوس هم زه په ګډه سره هغه ویډیو ګورو چې د میوې څخه ښکلی ډیزاین جوړوي وروسته له ویډیو نه بیا هم زموږ سره پاتې شي لیدونکو ویډیو په ګډه سره وکتله هیله ده چې ستاسو د پام وړ ګرځېدلې وي تاسو هم هڅه وکړئ چې په خپلو کورونو کې یا هم که میلمستیا لرئ په همدغه ډول سره د میوې څخه او د ترکاري څخه ښکلي ډیزاینونه جوړ کړئ او تر څو چې د دسترخوان ښکلا مو هم زیاته شي نو اشمت به راته ووایي چې سوپ چمتو ده سوپ کاملا آماده است مزهش هم ذائقهش هم دیدم بسیار مزهدار و خوب آماده شده بود شما هم کوشش کنید که به همین شکل سوپ براتان در روزهای زمستان بالخصوص روزهای برفی اگر از این نوع سوپ جور کنیم و باور کنید که هم مزهدار و هم تو یک کیف میکنیم بالکل خب کسایی که میخواین تندی نوش جان کنن میتونن یک کم چیلی ساس بر خود اضافه کنن کسایی که نمیخواین که جاتون شوه ډېر ښه نو قدرمنو لیدونکو هیله ده چې زموږ خپرونه مو کتلې وي خو که مو نه وي کتلې کولی شئ چې د شمشاد ټلویزیون په فیسبوک پاڼه او په یوټیوب کې زموږ خپرونه د بیا ځل لپاره وګورئ تاسو هم د خوندور خوړ زده کړئ او چمتو یې کړئ او هر ډول خوړل چې ستاسو خوښیږي کولی شئ چې په کومنټونو کې نوم زموږ سره شریک کړئ تر څو چې اشمت جان کومنټونه ولولي او ستاسو د خوښې خواړه په خپرونه کې چمتو کړئ اشمت ډېره مننه زه به د دې سوپ خوند وګورم دا چې څه رقم سوپ ده نو ته هم د خدای په مننه درست است تو مزهش با دوستا همچنان شریک بساز راجع به نمکش راجع به سرکهش هر آن چیزی که در ذهنت بود یا کدام خرابی اگر داشت هم مرا بگو من مزهش دیدم بسیار مرا خوشم آمد تو هم مزهش با دوستا شریک بساز دوستای عزیز هر غذایی که شما میخواین در صفحه فیسبوک و یا یوتیوب ما در قسمت کامنت نام مو غذا را بنویسید ما غذا را برای شما آماده میسازیم دوستای عزیز این بود برنامه امروز ما خدا کنه که مورد علاقتان قرار گرفته باشه تا برنامه آینده که بازم با یک غذای مختلف در خدمت شما قرار میگیریم شما را به خداوند پاک و یکتا امانت میکنم شبتان خوش اشمت جان واقعا ډېر ښه خوندور سوپ و ډېره زیاته مننه کوم ستانه مننه ستانه قدرمن لیدونکو هیله ده چې زموږ پروګرام مو کتلی وي تر بیا بلې خپرونې ښه وخت ښې چارې له لیدلو مو مننه